بسم الله الرحمن الرحیم تر هر څه دمخه تاسو ټول ته شراغلاست وایم خصوصا جناب شاکر صاحب ته زموږ د مشورتي شورا رئیس صاحب ته وکیل صاحبانو ته او د چلری منایې د گذر وکیل صاحبانو ته دغه ټول دوستان د دې شهیدان دي موږ په لشکرګاه ښار کې د شهر خپل د شهروالۍ په بودیجه باندې اوس د سړکو لیول په اساسي ډول سره کوو دا زموږ د چلری منایې څلور کوڅې دي چې دغه کوڅو ته به موږ په اساسي ډول سره د سړک ګریولینګ ورته کوو سړک به اوس کټینګ پیلینګ روان دی نن یې کار رسمي شروع سو ولې د دې څخه تر څنګ د سړک به سلو په اساسي ډول سره یعنی څونه چې موږ امکانات ولرو خپل امکانات مو اوسه دوی سره شریک کړي دي ولې دا سړک باید موږ اسفالت کړی وای خو په راتلونکي دغه ته د اسفالت پلان هم لرو کې ریزی کوو د اوس لپاره زموږ اساسي ښاري خدمات چې باید دوی ته ورسیږي اوس دوی ته موږ چری جوړوو او سړک ورته لیول کاری کوو البته چری په خیر نه دي چون سړک موږ لیول کوو دغه په بغل کې چری زمينه هم مساعده وي چې چری ورته جوړي په مجموع کې د دې مالی لګښت چې دی ډیر کم دی د شاروالۍ ځکه موږ دغه محلي طریقه سنجولې ده که موږ یو کیلومتر اسفالت سړک په نورو ښارو یا داخل په ښار کې ولرو تقریبا هغه ډیر پیسې کیږي ولې دا په هغه محلي سطح باندې د دې موټر زموږ دی کارګر یې زموږ دی انجینر یې په شاروالۍ پورې ارتباط پیدا کوي او وسایل یې هم زموږ دی نو زموږ څخه په دې باندې ډیره کمه بودیجه ځي نو په دې خاطر باندې موږ دغه محلي لارې انتخاب کړله چې خپل ښاریانو ته هر څونه چې جر کیږي ښاري عامه خدمات ورته ورسو په مجموع کې موږ خپل د وکیل صاحبانو سره په دې برابر کښېنستلي یو د دوی سره تر مشورو وروسته د څلورې منایې څخه ځو پنځه منایې ته د پنځه منایې څخه ځو شپږمې ته د هغه رقم اووه منایې ته یعنې په ښار کې موږ دا اوس اخته یو سړک د ښاروالۍ دپاره حیاتي ارزښت لري د سړک دپاره موږ ډېرې بودیجې ته ضرورت لرو ولې زموږ په کمې بودیجې هم دغه دي اوس موږ کارونه شروع کړله تر څو خپل د ښاریانو اعتماد په ښاروالۍ باندې راسي او تر څو موږ خپل ښاریانو ته وښیو چې ستاسې پیسې بې ځایه نه ځي دلته تاسې